होंगे और अगर यहाँ पर किसी भी जगह आप लोगों के एहतजाज आप लोगों का हक है, ये कोई भी आप लोगों से नहीं ले सकते हैं। इंटरनेशनल लॉ के मुताबिक दुनिया का कोई भी इंसान सिटीजनशिप से महरूम नहीं करना चाहिए, उसको देना चाहिए। और फिर अगर किसी मुल्क पे कोई मुसीबत आ जाती है तो उसका हक है कि वो दूसरे मुल्क में चले जाए और वहां पर उनको हकूक मिले उनकी जिंदगी की बहाली के लिए। यहाँ पर सैकड़ों हमारे नौजवान, हमारे बहने अप्लाई किया है, इन लोगों ने उनको बताया कि आप लोग अप्लाई करें फिर आप लोगों को वीजा मिलेगा सब कुछ, मगर यहाँ पर महीनों यहाँ रहकर उनको कुछ नहीं मिल रहा है। और फिर जो आम लोग आ रहे हैं अपनी तहफ्फुज की खातिर, उनका भी यही हाल है कि एक छोटे से टेंट में प्रेस क्लब के सामने पड़े हैं। तो अवल को सलाम का मचोले था जरा क्या करता हुआ माँ जमीन पर लेने के तरदासु ज्यादा कर दे पुदे हालात बांधे उनके ज्यादा दर्दे को अफगानान मन से बात दुनिया का हर गुट के तो मुश्किलात उस सरा मखा मरती औदा तो दुनिया के लोग को तीनों द फैसलो पदा खावरा बांधे तल द खल नावड़ी प्लेनिंग्स द फारा मंग इस्लामाबाद तो आयो मन पे इस्लामाबाद के अफगानान नास तिस्पल देर वड़ो की हुकूक हुआ पर अख्तिया दादी दादा दी केम ते तरफ खबर आ मदे दा मन दे तरफ खबर आ दा सुना चुका खबर है चुप केम को वाल पसे अगा शरीफ खलक मन हम शरीफानी रिश्ता सुतन हुआ पर इस्लामाबाद तलासा काबल तबसरे दे तो इस्लामाबाद तलासा काबल बर्बाद से من دا کابل خلق دلتا پا تنتونو که ناسی تشه یو خبره ناوری دا ظلم دای دا جبر دای دا بربریت دای دا کن فکر پیدا کمی اگا با پراکنون که وقت که دیر دا نقصان سبب زبتا وگردی دا ما شمان دا گلالی ما شمان دا چرا لویگی دا جمن تر طول لوی ستوریز تر طول لوی کانی دا دی که ما ما شموالی چند تیر کرای ہو بیا با اسلام آباد باندې د ده په زړه کې یو داغ لګېدلی وي موږ په دې اسلام آباد کې ناست که د یو این ایچ آر نه راواخله تر امریکن امبیسی پره څومره دفتری دي هغه دا نه ویني په دې سترګې پټې کړې دي داسې سترګې په پټې کړې دي لکه څنګه یې چې په دغه ځای کې خلک تیارولو او افغانستان ورنولو ته بهي نزل او خپل دنیا د سترګې پټې کړې تاسې نن په دغه ریفیوز هم خپل سترګې پټې کړلې خو زه بیا هم وایم خپلو افغانانو ته موږ تاسو یو وجود یو نن تاسو تاسو منتظمین دي زه د دوی سره بیا هم ناسته کومه څه کولی شو موږ به ستاسو په خدمت کې موږ خپل هم بېوسه خلک یو موږ داسې د اقتدار وړ خلک نه یو خو یو تنظیم لرو یو تحریک لرو موږ ته یاد دي چې کله هم په موږ باندې دلته بده ورځ راغلې ده زموږ خویندې وروڼه به په کابل کې زموږ ته حق کې راوتل داسې ورورګري دلته تاسو سره موږ پالل غواړو او دا ته هم یادوي چې کله یې په کابل کې درې رنګه بیرغ به بند کړو موږ به په دیږي ځای کې هلته اوچت کړو نو دا ورورګري په بنیاد باندې چې دا یو خلک یو یو وجود یو موږ ستاسو سره یو ستاسو هره خبره په مخ څنګه وړلی شو ستاسو هره خبره څنګه په خلکو منلی کېدلی شي دا تاسو تجاویز راکوئ موږ به درته روان وو په هغه طرف باندې ستاسو په خدمت کې زړونه مو درد کوي ډېر درد مو کوي زموږ دلته ډېر چې کوم زما خواندې دي زما وروڼه دي اگا که دیشی پی پختو یا پی اردو زبا نپویگی زبا سپیشل داری زبا دیر زرز دکاوما چه زا خود تاسو چه سکوما خبره تاس دکاوما چه اگا تاسو دکلی یعنی رانا وایر وی آزمونگا پزرونو که ستاسو سر چکم دورو روالی احساس تایی
کوم لوی اورور ولیدا چاغا تاسو هم را نوار وای او بیا هم وایم ته نه دې وختونه کې من سپیشل چې کومالتا هزاره خلک وو پاغه باندې تماکې وشبلې براست وشبل موږ ستاسو سره یو موږ ستاسو په درد غمجن یو ستاسو د پاره درد دلی یو په راتلونکي کې په هر ځای کې به دا مظلوم خلک تاسو هم مظلومان یئ موږ هم مظلومان یو په یو ځای ولاړ وو په یو ځای به په اتحاد اتفاق سره د دو خپلو ولسونو ستونزې حل کوو ستاسو ډېره مننه ډېرې خبرې به پاتې شوې وي خو دا زما څه آخري ځل نه دی چې درته راځمه زه به بیا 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 درته راځم دلته ستاسو سره به ومه او موږ به تاسو داسې نه شمارئ لکه بل چاته چې خبره کوئ دومره زړوره خبره به راته کوئ لکه سړی چې ځان سره خبرې کوي خو ډېره مننه زه بیا آخر کې د خپلو وروڼو او خوندو دغه همت ته سلام کوم چې دوی په اسلام آباد کې هم د خپل حقوقو دپاره غږ کوي موږ د لیدل په کابل کې به زموږ خوندې راټولې شمېرې د خپل تعلیم دپاره به یې غږ پورته کوو هلته پیاوړې وې دلته هم راټولې شوې دي دلته هم خپل پیاوړتۍ بادري کوي تاسو زموږ وروڼه هم ډېره مننه خوشحاله سئ